الرحیم. امید ده چې ریکارډینګ به سټارټ شولو. زه به چې وکړم، زه به یو سویچ واخلم، دلته مې یو سویچ واخیستو، که غواړم چې بل واخلم بل به م واخلم، دوه سویچ مې واخیستل. دلته به راشم، زه به چې وکړم یو پی سي به واخلم، کنټرول سره به کلیک وکړم چې ملټیپل پی سي واخلم، یو درې پی سي مې دلته واخیستل، درې مې دلته واخیستل. اوس به چې وکړم، دا به زه په کنیکشن باندې به کلیک وکړم، اټومیټیک کنیکشن باندې به کلیک وکړم، دا به زه چې وکړم دا سره به کنیکټ کړم. دا اوس مونږ چې شي کو یو کنیکشن یا نیټورک جوړوو د سویچ په هغه باندې. دلته مو چې وکړو دا مې کنیکټ کړلو. دا اوس مونږ سره که فور ایگزامپل مو داسې کنیکټ کړلو، نو دا نه مونږ سره یو ټاپولوژي جوړه شو. دغه ټاپولوژي ته مونږ څه یو؟ بس ټاپولوژي یو. نارملی سویچ کوم دی، هر سویچ دا مونږ سره چې شی لري، دا یو ځان له ډومین لري. مطلب کوم یو ډومین لري؟ د کولیژن ډومین د سویچ والا. ګوره سویچ مونږ سره چې شی کی براډکاسټ ډومین سیم وي، کولیژن ډومین پکې چې شی کی بریک کیږي. کولیژن ډومین نارملی مونږ چې ته یو کولیژن ډومین په هب کې مونږ سره سیم وي نه ماتېږي. ګوره دلته مونږ سره د بورډ لږ صفا کو. دغه نه مخکې مونږ په تېر هغه کې یو ټاپولوژي په هب باندې هم کتلې وه. په هب کې چې و، په هغه کې نارملی دا مونږ سره لیټس یو ډیوایس دی، دا چې دا هب دی. په دا هب باندې ما کنیکټ کړلو، مونږ څه ووایو چې دلته مونږ سره دوه شیونه کامن دي. په دغه کې مونږ سره دوه پوینټ کامن دي، دوه ډومین کامن دي. یو مونږ سره کولیژن ډومین کامن دی، او دویم مونږ سره چې شی براډکاسټ ډومین کامن دی. مطلب کولیژن ډومین نه څه مطلب؟ دغه نه زه یو پیکټ ولګم، دا به دغه لم سي، دغه له بم سي، دغه له بم سي، لیټ چې دغه له لګم، دا ما سره چې سورس دی، دا ډیسټینیشن دی. دا ټولو دغو دوو نه هم لاړو. څه له لاړو؟ ځکه چې دغو کولیژن ډومین سیم دی، براډکاسټ ډومین سیم دی. اوس براډکاسټ خو دغه ډیټا ټولو طلوع ته یي، کولیژن ډومین شي ته یي. کولیژن ډومین دغه ته یي چې دغه نه چې کوم ریسپانس راسي، دغه نه کوم ریسپانس راسي، دغه نه ریسپانس راسي. دا دغه ځای کې څه شی کېږي؟ دا په سیم دلته مطلب دا چې دا ډومین کې موږ سره څه انټیلیجنس فیچر نشته دی. دا که دا پیکټ زه 1000 ټایم همداسې فارورډ کړم، دا به بار بار پروپیګیټ کوي، واپس به ریسپانس راسي. دغه ریسپانس په بیس باندې چې دا انټیلیجنس نه دی، دغې وجې نه دلته څه شی کېږي؟ دلته موږ سره د دغه پیکټ په منځ کې کولیژن کېږي. کولیژن په وجه باندې موږ سره څه شی کېږي؟ یو کنسپټ دی چې موږ ورته فلډینګ یا فلډینګ کېږي. فلډینګ موږ سره مینلی څه شی کېږي؟ چې دا کوم ټریفیک دی، دا ټریفیک موږ سره څه شي؟ دا ټریفیک موږ سره جام شي. نارملی دا ټریفیک چې جام کېږي په څه شي کې؟ په هب کې. دا دغه د وجې نه، د کولیژن ډومین د وجې نه. د کولیژن ډومین څه شي د وجې نه؟ ځکه چې دلته موږ سره څه ټیبل نه مینټین کېږي، چې ټیبل کې به موږ سره انفارمیشن وي د کنیکټینګ ډیوایس والا. اوس دا کې موږ سره هغه ټیبل چونکې نه مینټین کېږي، چې نه مینټین کېږي، نو دلته په دغه کې دا پوهه نشته، دا انټیلیجنس نشته، دا بفر نشته چې دا انفارمیشن سیو کړي چې په دغه پورټ مو دا ډیوایس دی. هر ټایم چې لګي، چونکې دا ان د کاڼه صرف راخلي شی او مخکې فارورډ کوي، فارورډینګ صرف کوي. نو دغه وجه نه دلته به همیشه پر دلته به څه وي؟ دلته که دا دوه سیستمو په ځای دغه دوه په منځ کې کمیونیکیشن وشولو، مطلب دلته دغه دوه په منځ کې دا به دغه لم لګي، دغه له بیم لګي، دغه له بیم لګي. دغه نه چې ریسپانس راشي، دغه له بم سي، دغه له بم سي، دغه له بم سي. دغه وجه نه دلته موږ سره هر وخت ملټیپل ټریفیک جنریټ کېږي. هغه ټریفیک د وجه نه دا موږ سره یو ښه ډیوایس نه چې موږ څه وکړو؟ نیټورک په منیج کړو. اولنۍ موږ سره دا ایشو وه چې دا کولیژن د وجې نه موږ سره نیټورک ټریفیک کمپلیټلی ډاون کېږي. کنیکټیویټي شته، نیټورک ډاون دی. نو د نیټورک د ډاون کېدو دغه پرابلم د سالو کېدو لپاره کولیژن ډومین موږ سره په یو ډیوایس باندې بریک شولو. هغه ته موږ څه یو؟ هغه ته موږ یو سویچ. سویچ یو داسې ډیوایس دی چې په دغه ډیوایس کې براډکاسټ ډومین سیم دی. مطلب دا دغه ځنه یو پیکټ راغلو او زه غواړم چې براډکاسټ یې کړم، دیلې بم سي، دیلې بم سي، دیلې بم سي، دیلې بم سي، دیلې بم سي. دا ما سره څه ملټیپل کمپیوټر دي. دغه ته موږ دغه کنسپټ ته څه یو؟ دغه ته موږ براډکاسټ یو. په سویچ کې موږ سره څه وشولو؟ چې کوم کولیژن ډومین دی، کولیژن ډومین پکې دا بریک شولو. مطلب دا چې تاسو سره چې یو پیکټ سینډ شي یو سپیسیفیک سیسټم لا، انیشلی که تاسو سره دلته دا ایډرس ټیبل در سره نه وي پاپولیټ، نو دا به په ټولو روټ باندې براډکاسټ کړي. خو په براډکاسټ نه بعد چې کله تاسو سره دغه نه ریسپانس درومي، په ریسپانس کې به واپس دغو ټولو له دا ریسپانس نه درومي، بلکې همغه سیسټم له به درومي چې کومې تاسو سره څه وي، دا سورس وي دغه دپاره. چې دویم پرې کمیونیکیشن 3 وے هینډ شیک کې راشي، دا به په دغه سایډ نه فارورډ کېږي،
صرف بغ سایډ باندې فارورډ شي چې کومې توریل ډیسټینیشن دی دغه کنسپټ ته موږ څه وایو چې دا څه وکړو دغه ډیوایس کې پوهه ده د څه شي په پورټ د کنیکټینګ ډیوایس انفارمیشن ځان سره سیو کوي چیرته یې سیو کوي په دغه کې نه یو بفر میموري ده په هغه بفر میموري کې موږ سره چې کوم ټایپ کې انفارمیشن سیو کیږي هغه موږ څه یو هغه موږ ایډرس ټیبل یو خو دویم شی موږ سره څه شی براډکاسټ دی انیشلی که تاسو خیال وکړو دا پیکټ ما سند کړلو او دلته ایډرس ټیبل نه جوړ شوی نو چې نه جوړ شوی نو دا ډایرکټلی په ټول پورټ باندې فارورډ کی چې فارورډ کی نو په دا فارورډ کېدو ته موږ څه یو دلته موږ براډکاسټ یو سټیل که زه وغواړم چې فار ایگزامپل دا ډیټا داسې کم چې زه کله یو پیکټ سند کم خیر دی په دغه دوه له لاړ شي دغه درې له ماسي دا په موږ سره په سویچ کې ډایرکټ په لین کې نه پوسیبل کته چې په سویچ کې زه براډکاسټ غکم بریک کم دغه لپاره موږ دوه قسمه شیونه استعمالوو یا په سویچ کې یو کنسپټ استعمالوو چې موږ ورته ویلین یو او دویمه موږ سره څه شی دی د براډکاسټ ډومین د ماتېدو لپاره موږ څه استعمالوو دا لپاره موږ راوټر استعمالوو اوس موږ سره څه شولو موږ کولیژن ډومین چونکې دا په سویچ باندې کنیکټیویټي وکړله کولیژن ډومین موږ بریک کړلو مطلب دا چې انیشلی به دا ډیټا براډکاسټ شي خو چې کله دویم پرې کمیونیکیشن کېږي بیا به دا ډیټا نه براډکاسټ کېږي ځکه کولیژن یې ختم شولو دویمه خبره ده چې که زه وغواړم چې زه څه وکړم زه په دغه کې کمیونیکیشن لینک جوړ کړم مطلب د یو نه بل ته نو دغه کې ما سره ډیټا که زه براډکاسټ وغواړم نو دا ډیټا ما سره براډکاسټ کېدای هم شي اوس دا ملټیپل سیستم دی دغه سیستم له به زه څه ورکړم دغه له به آی پي ایډرس ورکړم راولم ډیسکټاپ له ډیسکټاپ کې فار ایگزامپل دغه له ما ورکړه 1.1.1 دا کوم کلاس آی پي شوله A کلاس شو نو په A کلاس کې موږ څه ویلي چې پهله آکټیټ کې زه چینج نشم راوستی بقایا دریو کې راوستی شم ګوره ما سره دا لاس 255 ته رسېدلی اټ مین چې زه دا نشم چینج کولی را به شم دغه له به راشم په دغه باندې به کلیک وکړم ډیسکټاپ له به راشم دلته به دا څه کوم دا به پیسټ کوم 1.1.1.2 مه کړلو دا ما سره څه شولو کاپي مه کړلو دغه ځای نه دا مه بند کړلو دلته راغلم ډیسکټاپ له راغلم دلته راغلم دلته به دا څه کوم دا به زه تري کړم ما له تھرډ آی پي م راغله په دغه سیستم کې راغلم اوس دا چې کوم کمیونیکیشن دی دا یو شیر میډیم باندې دی په شیر میډیم باندې دی که نه موږ سره سویچ شی دی یو شیر میډیم دی چې کولیژن ډومین یې مات کړی دی خو براډکاسټ ډومین پکې سټیل موږ سره څه کامن دی په کامن براډکاسټ ډومین کې موږ سره څه کېږي ډیټا ټولو کمپیوټر ته انیشلی فارورډ شي او که ته وغواړې انټینشلی چې براډکاسټینګ وکړي براډکاسټینګ هم پکې کېږي ځکه چې په یوه کلاس کې چې ناست دی او ته خبره وکړې نو هغه ټولو له درومي که نه نو دا مونږ که وغواړو چې مونږ د یو کلاس کې لاجیکل پارټیشنینګ وکړو مطلب د براډکاسټ ډومین لاجیکلی مات کړو چې ماته ووایي نو مونږ څه وکړو یا به پکې شیشې دلته دیوال جوړ کړو یا به پکې خښته بلاک اوچت کړو یا به پکې غټه پرده راولو پردهوال به هغه نه به ایله یو هغسې سیکشن شي دلې به یو سیکشن شي نو دا مونږ سره څه شی چونکې سویچ دی سویچ مونږ سره براډکاسټ دا اوس ما څه شی کړل دا ما یوه ټپالوجي جوړه کړه آی پي ایډرس مې ورکړلو که زه دلته اوس آرپ ریکویسټ وکړم زه یو پیکټ سینډ کړم د یو سیسټم نه بل سیسټم ته او زه دلته سیمولیشن له راشم ګوره ما څه وکړو سیمولیشن له راغلم دغه نه مې یو پیکټ راواخیستو فار ایگزامپل په دغه مه کلیک وکړو دلته یې ښکوم اوس دلته زه څه کوم آټو کیپچر ورسره دغه ځای نه مې سینډ کړلو دلته یې تاسو دا پروګرس هم کتی شو ګوره چونکې دلته اوس پته نه لګي دلته ځکه چې انیشلی ما دا جوړ کړلو په ټولو باندې یې فارورډ کړو دا اوس څه دی دا هغه نیچر د براډکاسټ دی دغه ډیلیټ کړلو دغه څه وکړو دغه فردر په انپوټ پورټ باندې فارورډ نه کړلو آوټپوټ پورټ باندې دا فارورډ کړلو دغه نورو ختم کړلو دغه څه کړلو دا پیکټ باندې ریسپانس وکړو چې زه یم اوس دغه له دغو سیسټمو له یې ونه لګلو څه نه کولیژن ډومین یې وله مات کړی دی دا انفارمیشن اول نه و اوس سره راغلي فارورډ یې کړلو دغه ځای کې ګوره دا پروګرس کله دا خو میسیج راغلو چې زه موجود یم په دا نیټورک باندې اوس چې موجود دی اوس یې پیکټ ور سینډ کړلو دلته یې تاسو ته سټیټس ښکاري په پروګرس کې دی نو دا چې کله کمپلیټ شي دغه ځای کې به څه شی راشي سکسسفول چې کله پیکټ دغه ته لاړ شي سکسسفول هلته یي چې د هغه د میسیج د ریسیوینګ میسیج واپس لاړ شي سینډر ته نو په هغه باندې به دا موږ سره څه شي دا به سکسسفول شي ګوره اول میسیج څه شي پوره راغلو دغه ته موږ هیلو پیکټ یو دا هیلو میسیج چې ته حاضر یې که نه ټولو ته هم دا هیلو وشولو خو چې خپل ځان یې پکې وکتو هغه نه ما به پکې نه وه چې نه به وه هغه له ریسپانس په ویل کړو چې زه خو نه یم چې دا څوک و دغه په ریسپانس وکړو دغه ځای کې وکړو څه شو سټیټس سکسسفول شولو که نه دغه ځای کې په تېر کې ورته ما ویلو چې دا پیکټ به ډیلیټ کېدو دا ما سلیکټ کړو که زه دا غواړم چې دا پیکټ ډیلیټ کړم دغه ځای کې ما کلیک کړو دا زوړ پیکټ ما ختم کړلو سره ما ختم کړلو
اوس ما دغه ځنه دا سیستم پینګ کړی و که نه ځکه بل پینګ کړم فار ایگزامپل دغه سیستم نه زه دا پینګ کوم راغلم دلته دغه ځنه مې چی کړو دا مو بیا کړل اوس ورته بیا که څه شی کي چونکې انفارمیشن نشته ورته دغته ځکه چې ما فرې هغه کړو که نه کلیر کړلو دغه ځای نه چې کوم سیستم انفارمیشن سینډر او ریسیور آی ډي پکې نه وه اصل کې دا پیکټ ریډ کی چې په دغه کې ما آی ډي شته که نه په دغو چې کومو سیسټمو کې آی ډي نه وه نو هغه ورته څه وکړو هغه ورته وي چې دا خو زه نه یم چې کوم یو و هغه له ریسپانس وکړو چې جی په جی باندې دغه ورته چې زه ته میسیج لیر کوم میسیج ورته سینډ کړي چې کله هغه ته میسیج ورسېږي د میسیج موږ سره ریسیوینګ میسیج دلته راشي چې دا میسیج دلته په خیر خیریت سره راورسېدو اول کې هغه خیر خیریت محسوسه وي او په بعد کې بیا چې شي هغه ډیټا لګلو والا میسیج وي اوس په دغه پیکټ کې ډیټا لاړله نو چې د کوم ریسیور دی ریسیور څه وکړي د دغه ډیټا ریسیوینګ پیکټ سیم کې چې ما ته ډیټا ریسیو شوله نو چې ریسیو شو خو سکسیسفول شوله که نه سورس نه زه ډیټا سینډ کوم څه شي ته ډیسټینیشن ته چې ورسېده که ونه رسېده چونکې دی موږ سره ټي سی پي آی پي سوډ بیس یا مطلب دی موږ سره څه دی ټي سی پي بیس کمیونیکیشن دی نو په ټي سی پي بیس کمیونیکیشن کې موږ سره څه وي 3 وے هینډ شیک وي ګوره دلته ما سره د پی سی 3 نه پی سی 2 ته څه وشولو دا میسیج کمپلیټ ورسېدو آی سی ایم پي میسیج ټایپ کې څه ورکړی آی سی ایم پي څه ته وایي انټرنیټ کنټرول میسیجینګ پروټوکول میسیجینګ هم وکړلو که نه موږ سره مختلف قسم پروټوکول دي په هغه پروټوکول باندې موږ دا شی وکړلو اوس که فار ایگزامپل دلته زه راشم دا ځای کې مې څه وکړو رن کې زه لیکم ما ولیکلو چې پینګ او پینګ نه بعد مې ولیکلو 1.1. لیټ چې 5 ما ته پته نشته خو په دغه دې سویچ کې یو ډیوایس دی ما دغه ځای نه پینګ کړلو چې پینګ مې کړو دا اوس د سویچ له ویل کړه خپل ځون کې وکته په دغه کې ممکن دی چې یو پیکټ لاس شي ځکه چې په خپل ورسره نشته په بل سویچ سره کنیکټډ دی اغله به فارورډ کی اوس په ووم کې چې دا 5 شته هم دی که نشته هسې که نه وي نو دا به ټول پیکټ به ضایع شي ځکه چې تاسو سره ډیسټینیشن چې ریچیبل نه وي زه یو میسیج وکړم چې عبدالله اوس تاسو سره عبدالله نشته خو دا میسیج ضایع شولو که نه نو دلته مونږ پکې یو آی پي اډرس ورکړی دا آی پي اډرس که فزیکلي په دغه نیټورک کې ایگزیسټ کېږي خو دا ډیټا به لاړه شي که نه ایگزیسټ کېږي دا به ټول چې څومره پیکټ دي دا به ټول لاست شي ښه دا څه نه نیسي دا نتلو یو وجه ده دلته ما سیمولیشن ته راوړلی دی نو سیمولیشن کې خو ریل ټایم کمیونیکیشن نشي دا به زه ریل ته راوړوم چې ریل ته مې راوړل اوس په دا شی شوري شوی ونکتو څومره 4 پیکټ دي 4 وړه سینډ شول او په خیر خیریت سره ورسېدل ګوره دلته څه شی دی سینډ 4 ریسیو 4 لاست 0 اوس په زه دلته راشم د سویچ له به راشم په دغه سویچ باندې به کلیک وکړم د دغه سی ایل آی له به راشم کمانډ لاین انټرفیس له به راشم دلته موږ سره کمانډ دی ما ای ان ای ولیکلو او ټیپ بټن چون د کمانډ کمپلیټ شلو انیبل انټر مکړلو دا موږ سره پریویلیج موډ دغه موږ پریویلیج موډ یو پریویلیج موډ لراغلو پریویلیج موډ باندې موږ پاسورډ هم سیټ کړی شو دا به زه تاسو ته وښیم چې پاسورډ به څرنګه سیټ کوو په سویچ باندې ښه دلته زه چې کوم زه ګلوبل کنفیګریشن موډ لسم نارملی په پریویلیج موډ کې موږ سره کمانډ د ګلوبل کنفیګریشن ته هیڅ ضرورت هم نشته دی ما ولیکلو شو او اډرس مو ولیکلو اوس چونکې دغه کمانډ کې به زه څه وکړم دا ما سره اډرس نه میک اډرس ټیبل دی ما ولیکلو شو میک اډرس ټیبل او انټر مکړلو چې انټر مکړو د څومره اډرس ځان سره سیو کړی دي دا ګوره هر پورټ یو خالی اف 0 باندې د سره دا یو ډیوایس کنیکټ دی دا هغه ډیوایس میک اډرس دی په اف 0 بای 2 باندې ورسره یو کنیکټ دی هغه دا پورټ دی اف 0 بای 4 باندې کوم یو سیټ ته مطلب اف 0 بای 4 د آوټپوټ هغه پورټ دی مطلب دا چې دا سویچ ورسره کنیکټ دی نو هغه سویچ سره چې کوم میک دی هغه میکین دلته ځان سره ټول سیو کړي دي دا یې په څه شي باندې سیو کړل ځکه چې ما پکې کمیونیکیشن همداسې پیکټ مې سیو کړلو سینډ کړلو او سیمولیشن نه علاوه پکې ما ریل ټایم پینګینګ وکړلو نو دلته تاسو کتای شو ګوره 4 پورټ دغه سویچ ولا استعمال شوي اف 0 بای 1 اف 0 بای 2 اف 0 بای 3 او اف 0 بای 4 باندې څومره پیکټ راغلي دي په دغه باندې راغلي دي 3 پیکټ نو 3 سیسټم او ډیټا یې سیو کړی ده یو سیستم اوس دا په دغه سره ته چک کې چې دغه سره کوم پورټ باندې کوم یو ډیوایس کنیکټ دی مطلب دلته دا چې کدا زه مینیمایز کم ګوره دلته راشم دغه کې ما سره اولنی چې کوم دی په اف 0 بای 1 باندې ما سره د ا 201 یو هغه دی یو ډیوایس دی دا کنیکټ دی دلته به زه وکسم چې ا 201 شته دی دا اولنی وکسه ا 201 دی که نه دا ورسره کنیکټ دی
دغه سره بیا یو بل کنیکټ دی دا چې شی 95 3C به زه څه شی وکړم دغه سویچ له به راشم وبکسم غالبا چې دا د دغه پورټ نمبر دی دلته راغلم نو دلته ما سره په هغه باندې 95 3C پکې شته دا دغه له به راشو دا دغه لاین دغه پورټ هغه دی F0/4 او دا یې موږ سره F0/1 دا به وکړو چې کوم دا F0/1 سره دا شی لیکلی که کوم سره یې لیکلی F0/4 دا پورټ دی که نه ګوره دا کنیکټ دی د یو پورټ سره هغه پورټ نمبر دی F0/4 F0/4 یې موږ سره څومره کوم یو هغه دی میک اډرس اټ مین چې د دغه پورټ په نارملي په سویچ کې چې څومره پورټ دي د هر پورټ موږ سره میک اډرس وي که نه کمیونیکیشن څه شي په بیس شي ګوره دلته پورټ دی په دغه پورټ کې به ما سره میک اډرس یې هغه نه بعد به کمیونیکیشن کېږي دغه کې وای فای هغه لګېدلی نه نه انټرنلي ایترنیټ پورټ لګېدلی دا خپل دی په دغه کې بلوټوث دی دا خپل دی نو داسې د دغه سویچ خپل پورټ سم دي ورسره چې د کوم ډیوایس کنیکټ د ډیوایس کنیکټیویټي هم شته دلته بیا چې کوم دا موږ سره د دغه سویچ پورټ دی او دا F0/3 باندې موږ سره چې 0BA نو 0BA به دلته موږ وسو چې د 0B1A دا د کوم پورټ دی دا د دغه 3 موږ سره دا دی تاسو یې کتای شو لاست کې څه ورکړی 0B1A نو دغه سره چې کوم دا انفارمیشن سیو دی دا د دغه پورټ والا سیو دی نو تاسو میک اډرس کتای شو په لاست کې لیکلی دی که نه 0B1A نو دا یې موږ سره میک اډرس ټیبل دلته څه شوی داسې که دغه سویچ له راشي په دغه سویچ کې به هم میک اډرس ټیبل راغلی وي زه به راشم زه به ولیکم چې انیبل نه بعد به ولیکم شو میک اډرس انټر مه کړلو نو دغه سره چې کوم خپل پورټ دي خپل باندې F0/1 F0/2 F0/3 دا چې څومره ډیوایس ورسره کنیکټ دي دا ټول یې په ورکړي دي چې کوم یو میک اډرس په کوم پورټ سره کنیکټ دی نو نارملی چې دا کومې موږ سره د کولیژن والا پرابلم یې ختم کړی دی څه شي په وجه باندې ختم شولو دا سویچ د انټیلیجنس د دغې ډیټا په بیس باندې چې دا دلته راغلې ده که ته هر څومره میسیجونه وکړې داسې فینامینا داسې کنسیپټ داسې میموري په هب کې نشته چې هغه خپل پورټ باندې کنیکټډ ډیوایس ریکارډ ځان سره سیو کړي دا ریکارډ موږ سره ختم کړی شي دغه ټیبل ختم کړی چې دا ټیبل راغلو نو تاسو سره کولیژن سټاپ شو خو براډکاسټینګ نه یې سټاپ ګوره براډکاسټینګ ما 2000 میسیج ولګلو دلته یې سینډ کړو دلته یې سینډ کړلو څله ځکه چې براډکاسټ ډومین یې سیم دی نو دا یې موږ سره د یو ټاپالوجي ده چې هغه ټاپالوجي د موږ څه بس ټاپالوجي ده بس ټاپالوجي وه